بسم الله الرحمن الرحیم. تلاوت کے آداب. تلاوت شروع کرنے سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ضروری ہے اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کے پڑھنے اور نہ پڑھنے میں تفصیل ہے۔ اگر ابتدائی تلاوت ابتدائی صورت سے ہو تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا بھی ضروری ہے سوائے سورۃ التوبہ کی۔ نن زمنګ موضوع د تلاوت آداب. تلاوت په شروع کې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ویل دا ضروری دی، یعنی څوک تلاوت شروع کوي نه به اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ویل په هغه باندې ضروری دی چې هغه وایي. بیا بسم الله ویلو او نه ویلو کې تفصیل دی، یعنی که چېرې تلاوت ابتدا د صورت د سر نه وي نو بیا دغلته بسم الله ویل هم ضروری دی ما سوا د سورۃ التوبه نه. هغه ځکه چې د سورۃ التوبه په شروع کې بسم الله نه دی لیکلی. اسی طرح اگر دوران تلاوت میں ایک صورت ختم ہو گئی اور دوسری صورت شروع ہو گئی تب بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ضروری ہے سوائے سورۃ التوبہ کی. دغه شانته کچره دوران تلاوت وی او یو صورت ختم شي او بل صورت شروع کیږي او دغلته بسم الله ویل ضروری دی ما سوا د سورۃ التوبه نه. یعنی که یو سړی تلاوت کوي او تلاوت دوران کې یو صورت ختم شي او بل شروع کیږي او دغه دوران کې به بسم الله دی وی د بل صورت لپاره. کو چېرې سورۃ الانفال ختم شو او بیا سورۃ التوبه شروع کېده نو دغلته بسم الله نه وی، ځکه چې بسم الله دغلته نه دی لیکل شوی نو لہذا بسم الله به نه وی. سورۃ التوبہ کے بارے میں تفصیل. جمہور قراء کا مسلک یہ ہے کہ سورۃ التوبہ کی شروع میں تسمیہ نہ پڑھی جائے، چاہے ابتدائی تلاوت ہو یا درمیانی تلاوت ہو، جبکہ علامہ شاطبی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب شاطبیہ مطبوعہ مصر باب البسملۃ بین السورتین صفحہ 7 میں بیان کیا ہے، جس کا ترجمہ یہ ہے. یعنی سورۃ التوبہ پر شروع کی سورۃ التوبہ پر بارہ کی تفصیل لے. د جمهور قراء دا مذهب دی او مسلک دی چې د سورۃ التوبہ په شروع کې به بسم الله نشي ویلی. که د تلاوت شروع د سورۃ التوبہ نه وي یا په درمیان کې راشي، یعنی سورۃ انفال ختم شي او سورۃ التوبہ شروع کیږي نو هم به بسم الله نشي ویلی. یعنی په دواړو حالتو کې ابتدا د تلاوت د سورۃ التوبہ نه کیږي یا سورۃ انفال ختم شي دوران تلاوت او توبه شروع کیږي نو د دواړو حالتو کې به بسم الله نشي ویلی. علامہ شاطبی رحمۃ اللہ علیہ په خپل کتاب شاطبیہ مطبوعہ مصر په باب د بسم الله د دوو صورتونو کې یعنی باب د بسم الله په مابین د دوو صورتونو کې په دې باب کې ذکر کړی دی په صفحه 7 کې چې د هغې ترجمه دا ده. یعنی جب بھی تم سورہ توبہ کو دوسری صورت کے ساتھ ملا کر پڑھے یا ابتدائی تلاوت اس سے کرے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم نہ پڑھے، اس لیے کہ یہ صورت سیف اور قتال کے ساتھ نازل ہوئی ہے. یعنی چې ته کله هم سورہ توبہ د دویم صورت سره ملاوي یعنی سورہ انفال سره ملاوي یا ابتدا د دې ابتدا د تلاوت د سورہ توبې نه کې نو بسم الله به نه وي. هغه ځکه چې دا صورت د توري او د جنگ سره نازل شوی دی، یعنی دې کې د جهاد حکم دی او د جهاد بحث مباحثه پکې ډېره زیاته ده. نو لہذا کو شروع د دې نه کوو او کو انفال ختم شي دوران تلاوت او توبه شروع کیږي نو د دواړو حالتو کې به بسم الله نشي ویلی. اور کتاب النشر فی قراءۃ العشر مطبوع دمشق صفحہ 463 میں ہے، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے. او کتاب النشر لسو قرات باندې یو کتاب لیکل شوی کتاب النشر مطبوع دمشق د هغې په صفحه 433 کې دی چې د هغې ترجمه سدا رنګ ده. جن قراء نے دو صورتوں کے درمیان بسم اللہ پڑھی ہے ان سے بھی سورہ انفال اور سورہ توبہ کے درمیان بسم اللہ کے حذف پر کوئی اختلاف منقول نہیں ہے. کوم قراءونه چې د دوو صورتونو په منځ کې بسم الله نقل ده نو د هغوی نه هم
سورې انفال او سورې توبې په درمیان کې هغوی هم بسم الله حذف د هغوی نه منقول دی یعنی نقل دی چې بسم الله د سورې انفال او سورې توبې په درمیان کې نشته. اور اہل ادا کے قول کے مطابق سورۃ التوبہ سے ابتدائی تلاوت کی صورت میں بھی تسمیہ پڑھنا نہیں ہے. اور دا اہل اداو دا قول مطابق سورۃ توبہ نه ابتدائی تلاوت یعنی ابتدا د سورۃ توبہ نه کولو په صورت کې بسم الله ویل نشته دی. دا د اهل اداو قول دی چې بسم الله د سورۃ توبہ نه شروع کوي نو بسم الله با نه وي. اور ابو الحسن ابن غلبون ابو القاسم ابن الفحام اور مکی وغیرہ ان لوگوں میں سے ہے جنہوں نے عدم تسمیہ پر اجماع نقل کیا ہے. او ابو الحسن ابن غلبون ابو القاسم ابن الفحام او مکی وغیرہ د هغه خلکو نه دي چې دوی نه عدم تسمیه باندې یعنی دوی اجماع کړی ده چې بسم الله نشته دی. دوی په عدم تسمیه یعنی د تسمیه په نه موجود کېدو باندې دوی هم اجماع کړی ده چې بسم الله د سورې انفال او سورې توبې په منځ کې به بسم الله نه ویل کېږي. یعنی انفال ختم شي سورې توبه شروع کېږي هم به بسم الله نه وي، کو شروع د تلاوت د سورې توبې نه کوي نو هم به بسم الله نه وي. لہذا هر صورت کې بسم الله منقول نه ده، یعنی عدم د بسم الله راغلی ده چې بسم الله نشته دی. په هر صورت کې ابتدا د سورې توبې نه کې او کو درمیان کې سورې توبې یعنی انفال ختم شي توبه شروع کېږي نو هم بسم الله نشته دی. نو لہذا ہر حالت کے بمنگ بسم اللہ نہ وایو. ان دونوں عبارتوں سے صاف پتہ چلتا ہے کہ سورۃ التوبہ کی ابتدا میں تسمیہ نہ ابتدائی تلاوت میں ہے اور نہ درمیان تلاوت میں ہے. ان د دې دواړو عبارتونو نه دا صفا راووتله او دا فتح مونږ ته ولګېده چې د سورۃ التوبه په ابتدا کې تسمیه نه په ابتدا کې شته، یعنی ابتدا کو د سورۃ التوبه کېږي درمیان تلاوت نه نو هم بسم الله نشته، او که ابتدا د تلاوت کېږي د دې سورۃ التوبه نه نو هم نشته. یعنی انفال ختم شي توبه شروع کېږي هم نشته، او کو تلاوت شروع سړی کوي او د سورۃ التوبه نه هم نشته. بر دې دواړو عبارتونو نه صفا دا نتیجه وروته. بہرحال ائمہ قرات نے ہر حال میں اس صورت کی شروع میں عدم تسمیہ کو اختیار کیا ہے، اور عدم تسمیہ کی دو وجوہات ہو سکتی ہے. یعنی بہرحال ائمہ د قرات چې کوم امامان دي هغوی په هر حال کې د دې په شروع کې بسم الله نه دی اختیار کړي، یعنی بسم الله ویل یې نه دی اختیار کړي. اور عدم تسمیه او د عدم تسمیه نه د بسم الله نه اختیارولو او د بسم الله نه ویلو دو وجوہات تھی. پہلا یہ کہ سورۃ التوبہ سورہ انفال کا حصہ ہونے کا احتمال ہے. لومبی خدا چې سورۃ التوبہ دا د انفال حصہ ده، د انفال حصہ ده، دغه احتمال دی. اور دوسرا یہ کہ رسم الخط کے مصاحف میں بسم اللہ کا نہ ہونا ہے. اور دویم خدا چې دا خدا انفال حصہ نه ده خو پر رسم الخط کی کاتب وحی بسم الله نه د لیکلی نو لہذا مونږ به بسم الله نه وایو. نو یو خو دغه احتمال چیرې دا د سورې انفال حصہ ده، او دویم دا چې پر رسم کې یعنی پر رسم الخط کې چې کوم قرآن مجید لیکل شوی دی نو د هغوی په د سورې توبې په شروع کې بسم الله نه دی لیکلی، نو لہذا بسم الله په هر حالت کې نشته، ځکه چې نورو صورتونو سره لیکلی ده او سورې توبې سره نه دی لیکل شوی، نو لہذا بس موږ به هم نه وایو. اس دوسرے احتمال کی تائید جامع القرآن حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے اس قول کے ساتھ کریں گے جو انہوں نے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کے جواب میں فرمایا تھا، جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے. د دویم احتمال تایید جامع القرآن حضرت عثمان رضی الله عنه د قول سره کولی شي چې هغوی حضرت ابن عباس رضی الله عنه ته په جواب کې فرمایلی چې د هغې ترجمه
सदारंगी दा। हज़रत इमाम अहमद और असहाब सुनन ने इस कौल की तखरीज की है और इब्न हबान और हाकिम ने इसकी तस्हीह की है। यानी हज़रत इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह और असहाब सुनन तदी कौल तखरीज यानी अगीदा कौल रईस दे और इब्न हबान और हाकिम ददी सहीवाले करे दे, यानी दा कौल ये सही गर्जवले दे। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत के मुताबिक जब उन्होंने हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछा कि क्यों आपने सूरह अनफाल और सूरह तौबा को इकट्ठा सबेतवाल में लिखा और दरमियान में बिस्मिल्लाह छोड़ दी। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु द रिवायत मुताबिक چې هغوی د حضرت عثمان رضی الله عنه نه تپوس کو چې ولی تاسو سورې انفال او سورې توبه یو ځای لیکلي په سبع طوال کې او په درمیان یعنی په منځ کې تاسو بسم الله پرې ده، حالانکہ سورہ انفال مسانی میں سے ہے اور توبہ مئین میں سے ہے، او حالانکہ سورہ انفال د مسانیو نه دی. مسانی هغې ته ویلی شي چې د سلو نه کم آیاتونه پکې وي، او توبه مئین میں سے ہے او توبه د مئینو نه ده، او مئین هغې ته ویلی شي چې د سلو نه واله 200 پورې آیاتونه پکې وي. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے عرض فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اکثر لمبی صورتیں نازل ہوئی تھی. جب ان پر ان صورتوں کا کوئی حصہ نازل ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کاتب وحی کو بلا کر فرماتے تھے کہ یہ آیات فلاں صورت میں لکھو جس میں ایسی ایسی بات کا ذکر آیا ہے. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ عرض او فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې چې با اکثر اوږده صورتونه نازل شو، نو چې کله به د هغې څه حصه نازله شوه نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به کاتب وحی راوغوښتو او به یې فرمایل ورته چې دا آیات په پلانی صورت کې ولیکه چې په هغې کې داسې ذکر راغلی دی، یعنی د هغې هغه به ورته بیان کو چې داسې واقعه پکې راغلی ده، داسې ذکر پکې راغلی دی، نو هغې کې دا آیاتونه دا حصہ ولیکه. اور انفال ان صورتوں میں سے ہے جو مدینہ منورہ کی ابتدائی ایام میں نازل ہوئی، اور سورۃ التوبہ قرآن کریم کا وہ حصہ ہے جو آخر میں نازل ہوا، اور اس کا قصہ انفال کے ساتھ ملتا جلتا ہے، تو میں یہ سمجھا کہ یہ انفال کا حصہ ہے، اور اسی دور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رحلت فرما گئی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ ظاہر نہیں کیا کہ یہ سورۃ الانفال کا حصہ ہے. او سورہ انفال دا هغه سورتونو نه ده کوم چې د مدینې منورې په ابتدایي ورځو کې نازل شوي دي، او سورہ توبه د قرآن کریم هغه حصہ ده چې د مدینې منورې په آخري ورځو کې نازل شوي دي، او د دې قصه چې کوم ده، د دې واقعات چې کوم دي هغه سورہ انفال سره ملتا جلتا دي، یعنی سورہ انفال په شان دي، هغې سره ملو دي. څنګه چې انفال کې واقعه ده دغه شان په توبه کې هم ده، څنګه چې توبه کې دغه شان انفال کې هم دي. نو زما دا خیالو چې دا د انفال حصہ ده، او په دې دور کې وی رسول الله صلی الله علیه وسلم د دنیا نه رخصت شو، نو آپ صلی الله علیه وسلم یعنی حضور صلی الله علیه وسلم موږ ته دا ظاهر نه کړ ده چې دا د انفال حصہ ده. اور اگر ابتدائی تلاوت کسی صورت کے بیچ میں سے ہو تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا بہتر ہے، لیکن ضروری نہیں. البتہ اسی حالت میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا ضروری ہے. او کچری ابتدائی تلاوت ابتدا د تلاوت د صورت د منځ نه وي، نو په دې حالت کې بسم الله الرحمن الرحیم ویل دا بهتر دی، لیکن ضروری نه دی. البتہ په دې حالت کې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ویل دا ضروری دی، ځکه چې د تلاوت شروع کې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ویل دا ضروری دی. نو لہذا که څوک د تلاوت شروع کوي او د صورت منځ نه کوي، نو په دې حالت کې بسم الله ویل والله دا بهتر دی،
خو لیکن ضروری نه دي چې یاره بسم الله دې ووایي، خو بهتره خبره ده چې بسم الله ووایي او اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ویل دا ورله ضروری دي. هغه ځکه چې قرآن مجید آیات ته ما شروع کې ویلو چې فاذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم. دا یو څو خبرې مې ستاسو مخې ته کېښودې. الله یې توفیق راکړي چې تجوید زده کړو او د تجوید قواعد زده کړو او بیا انشاءالله د قرآن مجید د تجوید موافق وایو. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.